دا یو سوال کړی دی چې د رمضان په دې میاشت کې زه چېرته په سفر باندې تلم نو ما له دا کرونا ټیسټ کو. نو کرونا ټیسټ کې چې دی مرئی ته یا پوزې ته هغه ډکی ونته کې ورکته کوي دې سره روژه ماتیږي او که نه. الجواب دا کرونا ټیسټ چې کوم راوتی دی دا ډکی چې پوزو کې ورننه باسي یا په مرئی کې که چېرته د روژې په دوران کې څوک دا کار وکړي نو دې سره روژه نه ماتیږي. اگر که دا پوزې ته دننه ورشي اگر که دا مرئی ته ورسي. وجه دا ده چې ګوره دې ته نه خوراک ویلی کېږي نه ورته څښاک ویلی کېږي او نه د خوراک او څښاک کار ورکوي او بله دا چې دې کې څه شی معدې ته هم نه ځي. لکه یو سړی وي چې که د خوراک څښاک کار نه ورکوي خو معدې ته لاړه او معده پې ډکې شو نو معدې ته هم نه ځي. نو والله اعلم ښکاري دا قول مضبوط او دا خبره چې د دې سره روژه نه ماتیږي. بلکې مجمع الفقه الاسلامي مشهور مجمع ده او دې کې د هر ملک علما کینی او دوی بیا قرارات پاس کوي په بعضو مسلو باندې لیکل کوي. نو هغوی په دې خبره باندې لیکل کړي دي چې دا معدې ته چې دا کیمره کوزوي وړه غونته کې او دننه د معدې د زخم پې ګوري او دا حالات دننه ګوري دې سره روژه ماتیږي او که نه. نو هغوی بیا دې مسلې ته او دې جواب ته رسېدلي دي چې دې سره روژه نه ماتیږي ځکه چې دا نه خوراک څښاک دی او نه د خوراک څښاک کار ورکوي اگر که معدې ته رسي. نو دا کرونا ټیسټ چې څوک کوي دغه ډکی چې کوم باندې ټیسټ کېږي هغو معدې ته نه رسي که رسي معدې ته معدې ته نه رسي نو دې سره روژه نه ماتیږي والله اعلم.